مونږ له سوچ په کار دی په دې باندې چې مونږ بچي زمونږ کشر دی لیټ شو ولې لیټ شو دی کور ته په ټایم ولې رانلی ته مونږ اپریسیشن هم ورکوو چېرې ستا په دې کیس کې دا ملزمان چې کومونو دوی ته سزا ملاو شلله او دا کوم مظلوم خلکو نو دوی ته یو ریلیف ملاو شو چې ځینې حلقې دغه دا تور لګوي چې پولیس د کیس کمزوري کولو دپاره کیس کله کمزوري کړي نو هغې د وجې ملزمانو ته ریلیف ملاو شي. مونږ باوند یو چې مونږ د دې مظلوم سره مدد وکړو. باوند یو پولیس رولز ټول هغې کې مونږ باقاعده چې یاره ته به د دې مظلوم مدد کوې. پولیس چې کله انوستیګیشن کې سیاسي دغه او تاسو څنګه دا کیس کول بسم الله الرحمن الرحیم ګرام عزت مند زیم نواز منګل او تاسو زموږ خبرونې ګورې چې زموږ په خبرونه کې ملمه دي د پیښور پولیس یو تکړه افسر کم چې ایس ایس پی انویسټیګیشن صاحبزاده سجاد صاحب سر دې زیاته مننه چې خبرونه کې مو وخت راکو. دا راته چې د پیښور پولیس مطلب د خیبر پختونخوا دارالخلافه د پیښور پولیس لپاره تفتیش په دوران کې کم کم داسې غټ رکاوټونه دي چې کم چیلنجز دي شي پیښور پولیس کیس کې. ډیر مننه جی بول خو ستاسو شکریہ ادا کوم تاسو را تګ د دې رپورټینګ پیښور پولیس تاسو پتا د دې نه مخکم چې زمونږ په دې سیمه باندې چې کوم ټیررزم یا د سیسونه تیر شوي دي او ډېرې سختې او دا شانته شخړې په دې کې راغلي چې په هغې کې د پولیس چې کوم ځوانان دي افسران دي د هغې قربانۍ هم د چانه پټې نه دي په دې سلسله کې او یقینا دا یو بہادر فورس دے او سپیشلزم د پیښور پولیس چې دی دا هم د چانه پټ نه دی په دې کې. بل طرف ته مونږ راځو چې کوم زموږ پروفیشنل ډیوټیز دي چې په هغې کې زمونږ د پولیس بنیادی کار هم چې دی نو هغه هم دغه انویسټیګیشنس چې کوم دي نو دا دي هغه ټول چې څومره د معاشرې چې څومره جرایم دي هغه هغه جرایم دي چې کوم برخلاف مال دي که هغه جرایم دي کوم برخلاف هیومن پرسنز دي نو هغه تفتیشونه چې دي نو دا هم دی کوي یعنی دا هم دی ته یو چیلنجز ورته شته دی. زه به دا ووایم تاسو ته چې یو خو زمونږ د دې کیپیټل سیټي چې ده نو د هغې که مونږ وګورو نو د هغې آبادي چې ده نو دا هم کوم لاسټ چې کوم زمونږ سینس شي 2023 نو د هغې مطابق دا تقریبا 4.something ملیون ده او د هغې رفلی قزت اف تو ہم دا تقریبا سے مور دین 5 ملین آبادی دے دو پشاور نو دمرا د آبادی سرا بیا تا ست پتہ چھ د دی کتا سو گوری د پخور چکم ایڈجسنٹ ایریاز دی دی سرا مطلب دی سراؤنڈنگ چکم دی ایریاز دی اغا ہم ٹول کم مرچ ایریا دی اغا موسر دی خیبر سرا د دی د قشت دی د شانتا نور متنی بډبیر او دا زموږ چې کوم در ادم خیل هغې سره هم زموږ دا ایڈجسنٹ دې ایریا ده نو د دې جرایم یقینا چې کوم کیپیټل سیټي د جرایم دلته کې کوم زموږ د ایف آئی آر کوم ریشو ده نو هغه ډېره زیاته وي او آلموسټ تقریبا 3000 زموږ کرائم چې دی نو دا ایف آئی آر منتھلی چې دی دا زموږ کیږي نو په هغې کې زبا دا ہوا مچ یو خو پا انویسٹیگیشن کے دیر سیزن زمانگا اگا کلچرلی چکم کسٹمز دی اگا ہم پکے راہ کے مخیتائی لگا پاگے کے زمانگا دا جرگا سسٹم شلو بیا زمانگا پختن والی او دا گارا پاگے کے بازی کیسونا چی کیس ریجسٹرڈ شی پاگے کے تفتیشم شوی پاگے کے بیا رو ہو شی پکے یا دا گئی دا خپل خلق معاف کی پکے تا سیزن ہم پکے شاملی او تفتیش چې دی نو تفتیش چونکہ یو ډېر انٹرسٹنگ سبجیکٹ دی چې کله تاسو ته په یو کیس کې ښه ټایم لکه میلاو شي په هغې کې تاسو ته مطلب چې تاسو ته یو داسې فری ټایم وي چې تاسو په هغې باندې کنسنٹریٹ کوئ په هغه کیس باندې که تاسو کتلي دا شانته ډېر مونږ سره چې کوم هینیس کرائم دی چې په هغې کې پولیس کار هم کړی دی شپه ورځ کار پکې کړی په هغې کې الله تعالی کامیابیان هم راکړي دي مونږ له خبر پور طریقې سره د پیښور پولیس په پولیس کې دننه انویسټیګیشن یو ځانله شعبه ده د کم چې د پولیس کومه جدید ټیکنالوژي ده دا دې څنګه استعمالوي په خپل انویسټیګیشن کې
چې زبتا تاسو ومه چې جدید چکم ټیکنالوژي د نو دا خو آی دین چې دین هغه نوی سیزونه چې کوم دی آی ټی چې کوم ګیجټس دی کوم ټولز دی نو دا زمونږه په پولیس ته دا انټروډوس کیږي او بیا دغه فردر دغه استعمال چې دا هم پکې شروع کیږي خو اوس موږ نن موجوده چې کوم پوزیشن کې یو نو زمونږه د دې نوی ټیکنالوژي چې دین هغه موږ ته ډیر ضرورت هم دی او داغې نه مونږ ډېر مستفید هم یو او مونږ مستفید دار چې داغې الټیمیټلی چې کوم هغه داغې پھل دی نو هغه عوامو ته میلاوي چې کله پولیس سره جدید ټیکنالوژي او هغه یو کار د مثال په طور باندې هغه یو میاشت کې تکې داغې انویسټیګیشنس کې داغې رپورټنګ کې داغې په هغه هیومن دغه مایې تکې نو که تا سره دغه ټیکنالوژي نو هغه ډېر زر تر زره سر ته رسولی شي نو موږ سره دې ټیم کې زه تاسو ته دا ووایم چې کوم زمونږ کرائم سین دی نو کرائم سین کې موږ سره ټولس چې کوم دي نو دا موجود دي زه به دا ووایم چې ډېر زیات آیډیل نه دي آیډیل مین دا دی چې هغه هغه سیزونه چې کوم هغه ګیجټس چې هغه موږ ته لږ ډېر کویکلي هغه راکولی شي هغه سیزونه خو نه دي خو بار کې بیا هم زمونږ کار چې دی نو هغه په هغې باندې روان دی او په هغې کې موږ مختلف د سیزونو لکه کوم که چرته یو انسیډنټ وشي نو په هغې کې د ملزمانو چې کوم پسماندا سیزونه یي کوم ایویډنس نو هغه کلکټ کولو لپاره موږ هغه بروی کار راولو دا شانتا ورسره ورسره نور چې کوم دی نو زمونږه تاسو وګورئ نو دا ډېر کوم ځای کې ډېر اډوانس کوم پولیسینګ کېږي کوم ماډرن کنټریز دی په هغې کې کوم پولیسنګ دی نو هغوی هم بعضې سیزونه چې دي که هغه مطلب د میډیکل په دغه کې شولو یا هغه نور ټیکنیکلی یا دا شانته سیزونه چې هغه هغوی ته ضرورت وي نو هغه لیبورټریز باقاعده شته هغه په ملک کې په مختلفو ځایونو کې او هغه موږ سره باقاعده په هغې کې مدد کوي خو ضرورت صرف د دې خبرې چې هغه د هغې لپاره هغه مواد پولیس په پروفیشنل طریقې سره پیک کړي د سپارټ نه او بیا هغه موږ ولیږو فردر هغه کوم لکه دلته اف اس ایل دی موږ سره هغې ته فار ایگزامپل لکه موږ بعضې وخت کې یو انسیډنټ شوی چې په هغې کې ایم ټي شیلز پراتی یا هغه ایم ټي شیلز په طریقې سره په پروفیشنل طریقې سره پولیس اوچت کړي او بیا هغه موږ ولیږو هغه اف اس ایل ته یې ولیږو په هغې کې موږ خپل کوشچنس کوو د هغه تفتیش په رڼا کې چې لکه دا ایم ټي شیلز موږ څه دپاره اغوستي دي څه مقصد دپاره اغوستي هغې کې فار ایگزامپل دا زموږ کوشچن چې یاره دا چې کوم دي نو دا ایم ټی شیل چې دا په یو ویپن چلیدلی دي که په دوه چلیدلی لکه مختلف تا سره زیات ایم ټی شیل چې نو موږ یو کوشچن وکړو چې یاره دا په مختلف ویپنز دي او که دا په یو ویپن چلیدلی ٹھیک ده دا شانته که چېرې موږ ته د هغې فردر بیا موږ کله ریکوري وکړو نو هغه ویپنز هم بیا موږ واستوو چې یاره آیا دا ویپن مطلب دغه ایم ټی شیل چې دا استعمال شوی نو هغه ایویډنس چې کوم وي نو هغه ایډمیزیبلی کورټ کې عدالت کې د ایکسپرت رائے چې کوم ده څنګه چې د ډاکټر یو ایکسپرت دی هغه رائے چې د ایډمیزیبلی دغه شانته ده اف اس ایل چې کوم هغه ایکسپرت دی هغه رائے هم هغه ایډمیزیبلی په کورټ کې هغه وایي چې او دا په دې باندې مثال په طور دا د دریو ویپنو دغه چلی دا په یو ویپن باندې دا ایم ټی شیل چې د یو ویپن دی نو په هغې کې فردر په هغې کیس کې چې کوم کیس فایل وي نو په هغې کې کله چې کورټ پروسیډنګ شروع شي نو په هغې کې بیا دا هم یو سترانګ ایویډنس چې یاره هغه کوم رپورٹ کوي دا هغې رپورٹ آیا تایید کیږي او که تردید کیږي دا هغې رپورٹ تایید یا تردید چې دی نو دغه ایویډنس بیا هغه موږ ته خولی شي پولیس ملزم پورې څنګه رسیدي که څومره د ستونزو نه تیریږي په پاتیاتو کې ځینې حلقې دغه دا تور لګوي چې پولیس د کیس کمزوري کولو دپاره کیس کله کمزوری کی نو هغې د وجې ملزمانو ته ریلیف میلاو شي او عدالت نه زر تر زره رها شي زه به تاسو ته په دې سلسله کې دا ووایم لکه انیشیل زه خو تاسو ته یو خبره دا وکړم چې زمونږ یو میکانیزم دی میکانیزم زمونږ دا دی که یو کیس فایل چې کله هم جوړ شي نو چې دا کوم آی او څخه دی انویسټیګیشن آفیسر دی نو که د دې انویسټیګیشن آفیسر چې کله په دې کیس فایل باندې کله فاینل کوم فیصله کیږي د کورټ نه کیږي چې هغه کنویکشن ای هغه ایکویټلی او هغه ودرا کیږي کیس ٹھیک شو لکه نه چې ني سزا ملو شي ورته نو موږ باقاعده د هغه چې کوم تفتیشي افسر دی نو هغه ته موږ اپریسیشن هم ورکوو چېرې ستا په دې کیس کې
دا ملزمان چې کومو دیتا سزا ملاوشلل او دا کوم مظلوم خلقونو دیتا یو ریلیف ملاوشل نو موږ هغه ته اپریسیشن ورکو چې هغه خطرتیش کړل کله چې هغه کې اکویټل وشي انو په هغه صورت کې بیا موږ هغه نه دا تاسو کوو چې رب دا په کم ځای کې پاغي مې زوم یو د انالیسس یو کمیټی کې هغه باقاعده فایل ټو فایل هغه کیسونه ګوري او پاغي ګوري چې په دې کې چرته آیو نه غلطی شوی یا پاغي کې ایس ایچ او نه شوی یا پاغي کې په کم سټیج مادیم شوی لکه د کیس یو فایل جوړول چې دا پوره یو سټوري سٹارټ موږ دا فایل چې دی نو دا زموږ دا شانتی چې دا موږ کله کورٹ کې کیږو نو کورٹ چې کم جج صاحب نو هغه بالکل کیس چې ګوري داسې پیج ټو پیج ګوري نو بالکل هغه ایگزیکٹ هغه اسپاٹ پر رسی چې څنګه اوشلل څنګه دا انسیڈنٹ شروع بیا د هغې نه بعد کلیکشن څنګه کیږي کلیکشن کومه طریقه ده بیا د هغې نه بعد په هغې باندې څه د پولیس څه انالیسس بیا اسپاٹ مان چې کوم نقشه موقعه کومه جوړیږي په هغې کې ګواهان کم کم ځای کې دي چرته دي بیا په هغې کې شهادتونه دا ټول سیزونه چې دي نو دا باقاعده یو فایل جوړ شي ٹھیک ده نو په هغه فایل کې بیا موږ ګورو چې آیا په دې کې د کوم کردار چې د هغه دغه دی زه ضروري خبره په دې کې تاسو ته یو څیز دا کول غواړم چې موږ بعضې وخت کې چې کله ایف آی آر کوو نو ایف آی آر کې موږ هغه په کار دی چې ټو د پوینټ ایف آی آر وکړو لکه مثال په طور باندې که یو کیس کې څه پرسن انوالو نو که یو پرسن پکې انوالو دی په کار دی چې موږ یو یاد نو موږ بعضې وخت دا شان دا زمونږ مسټیکن دي درې کسان یاد کړي سپوز موږ مثال چې درې کسان یو کس په چاکو والی او دی چې درې وانه په چاکو هغه بیا همدغه هغه سیزونه وي که نه چې دې وجه باندې بیا که هغه آیو هر څوک وي که نه لکه فار ایگزامپل زه به ورته یو مثال راکړم چې موږ ته درې ایم ټي شیل ملاوشتل یو 302 مرډر کیس شوی درې ایم ټي شیلز پراته دي یو ته 500 کسان ته چارج 500 کسانو دا کار کړی دی خو بیا دغه درې ایم ټي شیلز او هلته 15 کسان موږ مثال په توګه هغه ښایي چې دا مسلح راغلي دي نو کنټرډکشن ډېر زیات راشي په هغې کې لکه دا ایف آی آر کې نو هغې کې د فرسټ ریسپانسبلټي د هغه کمپلیننټ ته چې هغه پولیس ته کله هم رپورټ کوي که هغه د خپل د تفت هغې متعلق کوي د هغه مثال په طور باندې 100,000 روپۍ سټیل شوي دي لکه غلا شوی ده د 100,000 روپو په کار دی چې 100,000 روپۍ ولیکي او چې هغه ولیکي چې 100,000 روپۍ زما تللي دي نو هغه بیا چې کله موږ ایویډنس راغونډوو شهادتونه راغونډو نو په هغې کې هغه 100,000 روپۍ موږ نشو پروف کولی نه هغه پروف کولی شي نه سره څه د هغې متعلق څه ډاکومنټیشن نه ور سره نو هغه کیس دغه شي په هغې کې یا دا شانته وشي چې ته تا 4-5 کسان چارج کړل په مقدمه کې او هغه یو کس چې کوم دی دلته شته نه ملک نه ابراډ دی او هغه خپل پاسپورټ راوړي نو چونکې نن خو داسې وخت نه دی مینول یا خو ټول کمپیوټرایز دی کیمره شته دی هغه هلته نه د هغه باقاعده پراپر امیګریشن ټول هغه ټول ایویډنس هغه راړي نو په هغې باندې د کیس باندې ډېر غټ اثر پرېوځي فرق پرې راځي ایز ا هډ اف انویسټیګیشن پېښور پولیس پولیس ټیکل انویسټیګیشن پی سی اس د هو تاسو څنګه دا کیس کول ګورې زه چونکه زمونږ دا بز تاسو ته دا وایم چې لازمی خبره ده چې موږ کومه معاشره کې یو په دې معاشره کې لازمی تا تا اپروچ وغیرہ دا وشي ټیک ته کنه او شکر الحمدلله زمونږ د پولیس دا یو بیا موټیوم دای چې یو خو مونږه چې کم سړی مظلوم طبقه نو مونږه باوند یو چې مونږ د دې مظلوم سره مدد وکړو باوند یو مونږه پولیس رولز ټول هغه کې مونږ باقاعده چې هر ته د دې مظلوم مدد کې نو مونږ داغه مدد کوو نو که یو کس پاری کې خپل هر سړی چې د کله د دوه کسانو ته نظر راشي یو مقدمه راشي نو هغه خامخا خپل یو موقف لري موقف اورېدل څه بد خبره نه ده خو الټیمیټلی کار چې کوم دی کنه نو هغه پولیس په میرټ باندې کوي هغې وجه دا ده چې یو سیستم دا شانته سیستم دی چې هغې کې تاسو لکه داسې نه دی چې مثال په طور باندې یو کیس کې یو تفتیش ای افسر دی هغه تفتیش ځان له کوي چېرته جدا ناست دی او بس چې څه د هغه خوښه ده که چا ورته اپروچ وکړو څنګه وکړو نه داسې نه ده بلکې یو میکانیزم دی آی او دی ایس ایچ او دی هلته آپریشن ڈی ایس پی دی دلته انویسټیګیشن ڈی ایس پی دی ایس پیز ما سره ناست دي هغه د هغې سکروټنی کوي بیا ما ته راځي چې زونه کورټ ته ځي نو لکه هغه دومره دغه چې ته په هغې کې لکه مثال په طور باندې
یو سړی تا ته اپروچ کوي یا بل څه کوي نو دا په دې سیز باندې پیورلی په دې خبرو نه شي دغه کېدی. کوم چې تاسو سره آیو جی آی انویسټیګیشن کوم تفتیشي افسران دي دپاره تاسو څه داسې مهارتونه یا مخصوص کوم چې تربیتي ورکشاپ وغیره هغې دوی ته مطلب فراهم کېږي؟ بالکل جی، دې کې ګورې زمونږ خو یو خو بیسک زمونږ ٹریننگ بیسک ٹریننگ کې چې دی پولیس ته د تفتیش چې کوم طریقه کاری هغه د اکارډنګ ټو بک د کتاب مطابق نو هغه سیزونه پولیس ته په ٹریننگ کې انیشیل ٹریننگ کې هم باقاعده خولې کېږي. بیا د دې نه علاوه چې کوم دی نو زمونږ چې کوم د انویسټیګیشن سکلز چې کوم سکولز دي ٹھیک ده کنه هغې ته باقاعده اور ٹرن بائی ٹرن چې کوم دی نو زمونږ اپر سبارڈینیٹ او افسران چې کوم دی نو دا باقاعده هغې سکول ته ځي او په هغې کې د هغې خاص پیریډ دپاره هغې کورسز کوي. بیا د فریشر کورسز د هغې کېږي. مقصد د هغې صرف دای چې کوم نوي وخت سره کوم سیزونو کې رد و بدل راغلی د کرائم د انویسټیګیشن کوم ګیجټس راغلي دي د هغې نوې طریقې راغلي چې هغه دې په دغه ځایونو کې انټروډوس کړی شي چې هغه افسرانو ته د هغې نو سیزونو پته وي. د دې نه علاوه زمونږ ورکشاپ چې کوم دي نو دا مونږ چې کله ضروري ګڼو چې یاره یو نوی سیز چې کوم دی رامخته شوی دی نوی کرائم رامخته شوی دی نوی د انویسټیګیشنس دا شانته ضروریات دي چې هغه بغیر د ورکشاپ نه چې مونږ اوورآل ټولو ته نو پای کې ورکشاپ هم وشي سیمینار پکې وشي چې د هغې مقصد صرف دا وي چې یاره دا پولیس افسران په دې باندې پوه شي او دوی ته پته وي چې یاره دا که مونږ تفتیش کوو نو چې د دې سیزونو پکې مونږ خیال وساتو. د تفتیشي چې کوم رپورټ وي د عدالت په فیصلې باندې څومره اثر انداز کېدی شي؟ زه به دا ووایم تاسو ته چې د تفتیشي رپورټ چې دی دا ټولو نه زیات امپورټنټ دی. ټولو نه زیات امپورټنټ دی ځکه چې تفتیشي هغه جج دی چې دی یو هر سیز دی ګوري لکه دی فزیکلی دا ټول سیزونه د کتلي د سپاټ کتلي موقع کتلي په موقع باندې ده ته پته چې یاره څوک چرته وو څوک چرته نو بیا هغه سکیچ د جوړ کړی د ایویډنس اورېدلی د بلاواسطه چې کوم ډایرکټ انډایرکټ چې څومره ایویډنس یا ټول د ده مخې ته تېر شوي. بیا دغه شانته دی کې مختلف چې کوم رپورټونه میډیکل رپورټونه دا ټول سیزونه بیا د کمپلیننټ انټرویو د ملزمانو انټرویو دا ټول سیزونه چې دا ده په مخامخ تېر شوي نو د هغه حساب سره چې کوم د ده رپورټ وي نو هغې له چې کوم کورټ ته نو هغه ورته ډېر زیات فوکیت ورکوي. پیښور پولیس څنګه چې تاسو ډېر ښکلې ډیفاین کړې ډېرې ښې ګټورې خبرې وکړي انویسټیګیشن والې سره جدید ټیکنالوژي سره جرایم بېشه پراخ څه کوي هماغه ټیکنیک استعمالوي که نه هغې ورځ په ورځ په جرایمو کې یا د کوم ټیکنیکس دي هغه هم بدلوي؟ دې زه به تاسو ته دا ووایم چې کوم جرایم مونږ ته کېږي نو دې کې مونږ ته غټ چې کوم دوه قسمه جرایم پېښه خلک مخ په مخ یو هغه جرایم پېښه دي کوم چې عادي جرایم پېښه وي لکه مطلب دا چې هغوی غلا کوي شوکې کوي ډکیتی کوي نور داسې جرمونو کې یا نارکوټکس او داسې سیزونو کې انوالو اخو جیل ته لړ شي بیا راشي بیا هغه په هغې باندې د پولیس یو چیک پې ساتي یو میکانیزم شته چې هغه جیل نه راوځي نو مونږ ته پته ولګي چې دی راغللی بیا جرایم کېږي او د هغه د جرایمو طریقه کار سو طریقه واردات سو دا پولیس سره ای پاره سیزونو مخې ته چې کوم سیزون راځي هغه دا دی چې اوس نوي خلق چې کوم دي نوي داسې خلق چې هغه یا د نشو د آیس یا د بل څه سیزونو هغې عادي شي هغوی په دې خپلو خرچو د پوره کولو لپاره یا د بل څه جرایمو ارتکاب دپاره هغوی نوي نوي ګروپونو کې یو کسان راشي او هغه په فرسټ ټایم باندې هغه جرایم کوي دا پولیس دپاره یو چیلنجنګ یو دی چې د ده شاته هیڅ قسم ټریک نشته دی هیسټري نشته دی نه د ده د جرایمو څه دغه شته دی نو دا مونږ ته هم چې کوم زمونږ د آی ټي چې کوم ټیکنالوژي ده نو د هغې په مدد سره مونږ زیات تر چې دی نو داسې قسم کیسونه چې دي هغه مونږ کامیاب کړو که بل طرف ته جرایم پېښه خلک دي نو خو مونږ په هیومن ټیکنالوژي باندې مطلب دا چې انفارمیشن ټیکنالوژي هغه سیزونه پکې مونږ شامل کړو خو چې کوم دا نوي خلک راځي نو د دې حجوم کې شاته هیڅ قسم ریکارډ نه نو دغه ته مونږ رسو هم په دغه سیزونو یعنی د موبایل دغه ټریکینګ شلو نور دغه دا شانته سی سی ټی وی فوټیج رالل یا نور
چې کوم داسې هغه اپ اینڈ ډاونز دا شانته د هغوی په لایف کې کوم سیزونه راځي یا چرته ډرایوینګ کې بل څه بل څه بل څه نو هغه سیزونه شي نو هغه هم پولیس ته یا زه به دا هم تاسو ته وایم چې په سوشل میډیا ډېر کیسونه دا شانته راغلي چې په هغې کې مونږ په سوشل میډیا په ذریعه باندې هم مطلب دا چې مونږ ته پته ولګي لکه داسې کیس راغلی چې یو غلا غلا شوې ده لکه اوس مونږ لاست یو کیس داسې کړو چې په هغې کې د هغې کور کې کوم کس نو د هغه د لایسنسي چې کوم پیسټلو د هغې چې کوم راؤنډز وو کارتوس وو نو هغه هم پکې پټ شوي وو او بیا چې کوم غل وو نو هغه هغه په خپل آی ډي سره شو کړي وو دا شانته هغه راؤنډز نو هغه د هغې نه مونږ چونکه سسپیکټ وو دی پکې نو هغه چې بیا مونږ کمپلینټ ته نه هغوی چې بالکل دغ قسم هغه راؤنډز دي نو هغې باندې مونږ ورسېدو نو لکه مختلف طریقې دي په هغې باندې څه نا څه مدد پولیس ته پوښي چې هغه اصل غل چې دی هغې ته ورسېږي. سر لاست کوېشن کوم ستاسو د مشاهدي یا ستاسو د انویسټیګیشن له امله سر چې کوم په پېښور کې یا سنیچ کې کوم دا سنیچر یا گرفتار شي ستاسو د انویسټیګیشن سر د دې اکچوال موټیو چې دا دومره یانګستر په دغه جرایم کې ککړ شي څه وجه کېدی شي دا مطلب موږ ګورو چې یا به د سکول سټوډنټ یا به د کالج سټوډنټ او دغه کار کې مطلب اخته شوی. ها دا تاسو ډیر امپورټنټ کوېشن دی او زما په خیال باندې ستاسو د سکرین په بدولت باندې زما کمیونټي ته هم یو خواست هم دی چې سبا له مونږ خفګان کوو بطور پیرنټس بطور مشر بطور کمیونټي ایلډرز مونږ خفګان کوو نو نن مونږ له سوچ په کار دی په دې باندې چې مونږ بچې زمونږ کشر دی لیٹ شو ولې لیٹ شو دے کور دا په ټایم ولې رانل دے د سره دا نوې موبایل فون دے دا د چرته نه واغست د سره بایک ته د چرته نه راغل چې تر څو پورې مونږه بطور کمیونټي یو ریسپانسبلټي نه اوچته کړي او صحیح طریقې سره پورې پولیس تاسو وګورئ که نه پولیس په کم کم سیس ته رسي اوس دا یو داسې زه خو به دا وکړم چې غلا وشتله جرم وشوه جرم به زه ډیټیکټ کړم خلک خو ته ډېر زیات ضرورت زه تاسو ته وایم چې په دې انویسټیګیشن کې نه بلکې انویسټیګیشن خو په خپل ځای باندې بلکې د جرایمو د روکتام سلسله کې هم د کمیونټي ډېر غټ انپوټ دی یو ریسپانسبل کمیونټي که مونږ ځان نه جوړو که نه لکه هغه زمونږ باندې سفرایز دي دا خو نه ده چې زما بچی دی لکه هغه بچی چې د کور د ور نه وځي د درشلې نه وځي نو په کار ده چې هغه سره په هغه باندې چک د هغه نه تپوس وکړی شي چې بای ته ستا واپسي څه ټایم پورې او واپسي چې د هغه نه باقاعده خپل یو خپل صورت حال چې تا نن څه څه کړي ورته راغلې واپس هغه ماته ووایه که دا ریسپانسبلټي مونږ کله واخلو نو زما یقین دی چې ډېرو جرایمو باندې به کابو راشي. دویم نمبر مونږه داسې چې کوم لکه داسې ټینیجر یا داسې ینګسټر چې د هغې چک نه کیږي نو یو ورځ دوه ورځې درې ورځې بعد هغه خو راشي لیټ رالی یولس بجې رالی دولس بجې رالی یو بجې رالی پرده پې واچوي یو ورځ بیا هغه غلط ټریک ته واړېږي غلط ټریک ته په سمان تېړېږي چې خامخا په کمیونټي کې د هغه ذهن چې دی هغه شیطاني سیزونو طرف ته خوځي چې یاره دلته ډمې راغلي دي تماشا ده دلته دا پروګرام دی هغې له تلل دي ماله بیا هغې کې ورسره نشه هم پکې وکړه دي ټولو سیزونو لپاره بیا اخراجات هم پکار دي پیسه هم پکار دي نو پیسې دپاره هم بیا هغه وایي چې یاره ما له څه کویکلي خو چې زه مزدوري وکړم نو زه خو ما مزدوري وکړم نو خو دیاړي به کوم یا به دا وکړم د هغې به راته پیسې مې لګي او دا هم شارټ کټ کار دی راشه داسې وکړه ٹھیک ده کنه نو هغه د هغې سیز د کور کولو لپاره دا مونږ د دې انالیسز مونږ داسې کړي چې دا مونږ د دې جرایمو مونږ جیو ټیګنګ کړی چې په کومه علاقه کې دا جرایم کېږي ټایمنګ یې سره تاسو ټایمنګ وګورئ که نه دا ماښام مازدیګر ټایم چې دی نو بس دې ټایم کې ایله دغه سیزونو ته سړی نشو تماشو دی نندارو دې سیزون ته ځان تیاری بس راشه په لاره مای دا بیا د دې نه علاوه چې دی نو بیا پکې دا ټرینډ هم چې سهار ارلی مورنینګ ټایم کې دا مونز ټایم کې هم پوښتل هلته به ټوله شپه به په هغې سیزونو تېره کړه سهار چې واپسي واپسۍ کې هم ځانله چې راشه له شل روپۍ خو به دام وګټي نو
دے کے پولیس دا دنیا خلق انی ول جیلون تم پکے لڑل سزاگان ام پکے ملاوش للے خو زب دا ہوا ما چے دا یو سیز چے دے کنا پا روٹ کاؤزز چی دی کنا دا غی روٹ کاؤزز مانتے مولا ہم کار پکا لے وہ صرف دا نہ دے چے لکا صرف تا پیرنٹس لکا یو طرف تا با پیرنٹس کار کئی یو طرف تا معاشرے مشران بکئی پولیس پا پخپل زائے کار کئی دا شان تا چے کم بل ایڈمنسٹریشن دے کم دا غی زائے دا واک خلق تھی اگئی باغ ریہیبلیٹیشن ہم کئی کہ سڑے پدی کے کڑشے دے پر نشہ راڑی دلے دے کار دے چھے ریہیبلیٹیشن تبوزی اغال تک داخل کی بجائے دے دی چھے من جیل تبوزو تانی تبوزو دا علاج نہ دے ٹھیک دے اگر علاج دا دے چھے اگر ڈاکٹر سکھا لڑشی دا اگر ٹریٹمنٹ دوشی یا سائیکارٹس سکھا لڑشی چھے اگر گوری چھے دے تب ایشو سر مسئلے سر نو دا کہ من پول چھے دا کی گی کنے لکا پو کلیکٹیو دا غمان دی کی گی دا ایفرٹس کی گی زما امید دے چھے کافی جرائم ماں دے با کابو راشی اور سر و سر دا زمان گا چھے کم دا آئی ٹی گیجٹس تھی نوی ٹیکنالوجی دا دام چھے پولیس تا نور اور روانی رازی زمان تا با دیر فائدی گرام عزتمندو داو زمان دا پرولی ملما ایس ایس پی انویسٹیگیشن پی خور سجاد چھے کم چھے دا پولیس دا تفتیش دا حوالے سرا کم سوالات کو دا غی جوابات اکن گتا وری خبری بھی چھے مطا سرا شریفی کڑے کم چھے دا ایف آئی آر حوالے سرے چھو کم چھے دا کمیونٹی سرز مواری دا سکی دا پولیس دی مواری دا غی سار اہم تا سرا خبری شریفی کڑے دا خبرہ نازم دا چھے پولیس چھے کم کار تھے پولیس چھے کم تفتیش کئی دا غی سرا سرا زمون دا پولیس ہم ذمہ واری جوڑی دی اور دا ریسپونسبل معاشرے اور ذمہ دار معاشرے دا افکار جوڑی دی چھے دا پولیس سرا پدہ انویسٹیگیشن اور پدہ ہر سکی دا پولیس سرا پل تعاون جاری و ساتھی نو دا پروانہ وا دا تفتیش پاڑا کہ کم زمون گران ملما ملما کہ کم دا تکڑا پولیس آفیسر ہم دے دین اوڑان دے پنو دے لوگ ہم تا سنگلو چھے ایس بی پی او دی کم سوکے یا سنبھالے کری اور نن تا سرا ہم پدہ تفتیش ماندے دے رہے ہوئے